علی قدر امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاہد نور اللہ مرکدہ دا دوالی پا کوٹی کیو دا موٹر نراشو اسو دا راست اللہ سیزما پا دیم لسکیو حضرت امیر المؤمنین چی چالی دلی ولی دلیو خود حشرگا پر میدان چی چانو ولی دلیو بیوینی دیر علماء دوالی پا کوٹی کی ناس تو حضرت امیر المؤمنین باندی سام دیر پریو سخ دیر سام یکاو چامخ کی خبری نصفی کولا نو ماور تو ویل چی دا غٹ غٹ علماء را غیلی دی دا علماء ستا ملاقات کول غالی در دی زای رالی اوز چی ملاقات ور سرکی چی چنگ دی روغ بڑ وکی پا کت پینزم منت خبر وکی دا غٹ شیخان دی دا زما لاس یې دی نیولی و زما په لاس کې د ده لاس رېږدی دی دا زما په لاس کې لاس رېږدی دی ما ته وایې وایي خبره خو نسم کولی ما ورته ویل ضرور بیې کوې دا د دې دپاره راغلی دي چې ستا خبرې واوري وایي نسم کولی په وپوهېدلې هر ځای ته ما ته ولاړې خبره وکړې نسم کولی ما ورته ویل ملا صاحب خبره واوره ولڅ مورتول پزاد د الله دې می قسم چې د رسول الله د طریقې واوړې ک ګام هم در پسې واخ ګام هم در پسې واخ وی خندل ولڅ استغفاشه د نو ک تکلیف دې کر استراحت دې ک زحمت دې ک هر څه دې و به کوم یو څه خبر مورتول خدای هر وخت تکرر وکړي لا یکلف الله نفسا الا وسعها دغه آیات باندې وک ول بس دا غدی اوس بس را یاد شو د خیر بس کوم مری ته تاسو موږ درې ځې ګوري د هغه وخت څه دای ترا ته وای وای ککل د پیغمبر علی صلاتو و سلام د طریقې و اوشتم ستاسو ټول علما و دې په شرګا کې غاړي بندې سي کف ما بس قدم کبه قدم راځي سمج د هغه وخت را شروع ک مناره چ سوی امارت را شروع سوی دی پر هغه د ریز باندې مضبوط او ټینګ ولاړ الله دې نورم استقامت امارت ته ورکړي دا د اشخاص و امارت نه دی ګوري دا د نړۍ د مسلمانانو د عقیدې او د نړۍ د مسلمانانو د اسلامي قانون را وستلو امارت د ټولې دنیا د مسلمانانو امارت دا د څو کسانو نه دی د یو څو اشخاص چې یو څوک ولاړی نو به ختم سي نه نه دې داسې تاندې وینې ورکې دې داسې تاندې ځواني ورکې دې داسې خیالورې مورې منډې بورې کې دې شاته داسې مبارکې بیبیانې کونډې پرېښوې چې تصور یې قسم په خدای کې کېدی سي تصور داسی مبارکی بی بیانی شاہ دا پات سوی گوری داسی تان دی جوانی ور کھول سوی جہاد دا یو عظیم عبادت تی خوکی بی حاغ چوک چی عشق حقیقی پکری بی مجازی نه دا اسی دخلی وینا نه دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چی پا خوب کی جبریل امین و میکائیل علیہ السلام بوتی حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی مش پر یو ڈالا باندی ورغلو دا هغوس یې دا شونډان د اوسپینې په غچی پرې کړل عمارت ول دا څوک دی ول دا ستا د امت هغه علما دي چې تقریرونه کوي وایي په زړه کې د هغې نه یې عمل نه الله دې موږ د داسې خلکو سره وسي چې وایو به څوک به نفع کوو عمل به نفع کوو نه هغه څوک یو نه دې الله داسې عقیده داسې ژوند دې الله یوه ورځ نه راکوي زمر عقیده داده بعضی بعضی خلق نی په جلسو کې تاسو لیدلی د ځان سره د خلق دی پوری وې وای دی نی چې یو څوک راسی را باندې پټاو شي یا یو شی وځي یا ماین را تکری زچې څونه خلق را نږدې کیږي قسم په خدای په خوشاله کیږي کزما د فار ازلی کلام لیکلی و چپیش نه چپیش زما عقیده ده چې په دې مجلس کې زما مرګ په بلا کې د چپ لار ودرسي چې نه یې په بلا کې د چپ لار راوړي راځي دا زموږ عقیده ده که نه او دی نه یې چې اسې چا راته ول کوخ درلی بیریږو
کبیری دلی به می دند یه نلیوال کفر سر جهاد نه اعلان وی دا که دن لرو اکی دا می سپیند خبر می سپیند امارت می سپیندی مرگری می سپیندی شهدا می نانزنیندی سوک دی پیش کی پا دنیا کی اولائی کا آبائی پا جئنا بی مزلیم تز مشکل رو رو دی چوک دیم ثابت کی دیس لری دنیا چول دنیا کی دا مشرق ندر مغرب دا جنوب در شمال دمزی کی تر اسمان اعلان کو سوک دی امیر المؤمنین غندی ملا محمد عمر غندی مجاہد دا پیش کی پیش کوایس عمری تقاریر سنٹر